باقي ده زن نار تغل جولو ما هو ده مي واغستر ما شاء الله ملك سي بس خود ډیر خاغسته استه او کوس پدا یار بس دا مي ډیر ګران اغسته یار بس او باندې دا په یو لک روپۍ مي اغسته خو ځان نه سم زرداري اسونه ساتي نو خبره ده چې دا نه ساتي کنه نو دا خو شوق دی دا خو منګه ساتو یار نو دا څنګه شو وخت په کار دار چې تارې په سر زور کو ته خود نه په سر زور کې دا خو خبره دادا کنه چې دا ما په ډیر روپو اغسته کنه سرزان خو مینه دا اغسته رورا ورخی جی نه ملک سیب دی استا یار نشم ورخته مړه ما کړه کا ټرای پیو کا نه نه ټرای غانې پرې دوا اوس به اوس په خطا گزارل ما په دې پټی کې ما نه دا ته څنګه ارته ولې اور او دا خر دې کوسته دا است یار ها ته دک دا سر د ستاو کچ دی وینم دا است اس ماشا الله ماشا الله ماشا الله نو ډیر چې کوم دی نو چې چل می چل نه کوي چې چل خو نه کوي خو د لته نه ځان ساته سي نه چې د لته سره دی ګوره اغل تګیل کی او کنه لا ترانی کی شه خطرې دی ګوره را کسه کې پځي با ګل پسي دی په دې کو یار څه چل می جوړ کله او توره دې راواله او توره تیره کا او ورته ول نه ځان نه جوړ کو ورخیجا ورخی جما او داستم ناغه پشان ناغاس پشان تی سپیناس تی گوره خواه او زتا ورخی جا نه نه زن نشم ایرو را ورخی جا مرا نه مرا نشم نه شه چک لگی زن تی ساتا نه نه الله با خیر کی الله با خیر کی هر الله با خیر کی سپا خبرو مبرو دی راڑو دیده نسو توایا کنه سنومی سده عبدالگیلی هسته زما هسته داره پا سو آغاز ملک سیب دا پا یو لک روپه ایم آغاز تاره تو خم دیر گوره پا زول خرچا ملکی یارا نو چه دا ناله کار نکی یارا پا دی پا زی با دی خر آغاز تیو کنا یارا دا تاکنه ده دا خر ندا تاکنه ده ها نو جوتی کده ده نده لا لا نمی ده یارا دا جوتی که کنا بس تیرا تنده خود یا یخته ده تیو ده پاک ویستا نو دیسته شو بسم پسیدی ورو خیجا مڑا نا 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 غلی شارف خان رو را ایره خان رو را گره منگ پا توت تا تاره نکی نو ورگا دیرا نیسا ما چی چک لگی کنا چک خونه لگی یا لخیر یا لخیر یا لخیر ارکا گره هستی رو نیسا ما لکا خطرناک شروع را اسفل راشزا وسته اصل را شزا لخ مړنه ته څنګه ملکی راشا چې چل کوي مړدا را پار کړي وستا را پار کړي وستا را پار کړي نو وستا را پار کړي راځي تا